زندګیم زما زړه خوشاله نه که زندګیم زما زړه خوشاله نه که ستا یاریم زما زړه خوشاله نه که په ټیکیو کې نوم زما وانه خیست دې جینیم زما زړه خوشاله نه که او وی نه ویل چې کومه درته وکم چې کومه درته وکم زما بیم زما زړه خوشاله نه که او یو څه ولیکم برساته زړه مې سپک شي یو څه ولیکم برساته زړه مې ښه شي یو څه ولیکم برساته زړه مې سپک شي شاعرۍ هم زما زړه خوشاله نه که سلامونه ادب احترامات د خپل وطن ګل وطن قدرمنو لیدونکو یو ځل بیا حاضر یو چې د چلګزي بابا د دوه ستورو نواب خان نواب او جبران جرار دواړه د ښه غږ لرونکي دي زه نور په توصیف او اوصاف نه غږېږم دا فیصله به بیا تاسو په کمنټ کې کوئ چې د دواړو غږونه څنګه وو سر کې هم نواب خان نواب تاسو ته ستړي مشي هرکلی ویوه ډېر ډېر ښه راغلاست سلامونه او نیکې هیلې خپل وطن ګل وطن شینواري صاحب تاسو ته او مینوالو ته او لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم خوښ او خوشحاله یم چې تاسو سره په دغه بنډار کې یم او انشاءالله دوی دپاره چې موږ څه لرو د دوی د زړه د تسلۍ دپاره به دا وړاندې کوه مننه شینواري صاحب چې دومره راغلي یاست ډېره مننه خوشحاله اوسئ بس شروع کوو بس شعر وړاندې کوه مننه دغه یو غزل دی مسافرینو ته به خاص ډالۍ وي هغه څوک چې د وطن نه بار وي هغوی دپاره به وي او خدای دې وکړي چې د هغوی تنده په ماته شي محبت ستا په دیدن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي محبت ستا په دیدن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي د وطن مازیګرې مزې خوندونه د وطن مازیګرې مزې خوندونه یاره کله په لندن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي یو ځل راشه تا بګل کم اور بلکې یو ځل راشه تا بګل کم اور بلکې دومره وینه مې په تن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي ډېر خوندور مسافر آشنا خپل وطن ته راشه مسافر آشنا خپل وطن ته راشه کپروزی د په وطن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي کپروزی دا په وطن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي د مرغیګا د پلار مینه نواب خانه د مرغیګا
د پلار مینه نواب خانه هغه کله بل مسکن کې پیدا کیږي سره ګلونه په چمن کې پیدا کیږي محبت ستا په دیدن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي سره ګلونه په گلشن کې پیدا کیږي ډیر خوند مننه جرار صاحب بس مکمل وخت بیخي کم دی او بس ملګرو سره خپل هغه شعر شریکوه او خو په زنګېدلي غږ زما زړه به داسې شین وې جانانه ځکه تا باندې مین وې جانانه هو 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 ځکه تا باندې مین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ځکه تا باندې مین وې جانانه زه به خاورو غوندې خړه درپسې نه وې زه به خاورو غوندې خړه درپسې نه وې ته که واورې غوندې سپین نه وې جانانه ډېر ښه ډېر زما زړه به داسې شین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ځکه تا باندې مین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ستا په مینا کې د مرګ سره کړم لوبې څنګه ستا په مینا کې د مرګ سره کړم لوبې تلاوزو ما برین وې جانانه تلاوزو ما برین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ځکه تا باندې مین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه د ښایسته ښایسته ځواني به دې خزان شي د ښایسته ښایسته ځواني به دې خزان شي چې په ځان صورت دې حاصل نه وې جانانه چې په ځان صورت دې حاصل نه وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ځکه تا باندې مین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه زما زړه به داسې شین وې جانانه ډېر خوندور دې پسې به جرار نه د ټپو دغه اورو ترانه اورو خو اوس به د نواب خان نه هغه شعر واورو چې زړه لیونی کېږمه زه لیونی کېږم او ښه په ښایسته غږ باندې لکه مخکې چې ځه مننه شینواری صاحب هغه غزل په دې ډول دی چې مینوالو ته د خاص ډالۍ وي زړه لیونی کېږمه زه لیونی کېږمه زړه لیونی کېږمه
زلیونه کیږما ستا په لیونۍ خندا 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 خلیونه کیږما زړه لیونه کیږما زلیونه کیږما مکوه ناز مکوه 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 پلیونه کیږما زړه لیونه کیږما زلیونه کیږما یو ځل راته وګوره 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 کلیونه کیږما زړه لیونه کیږما زلیونه کیږما مانو اپسرا وسا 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 نلیونه کیږما زړه لیونه کیږما زلیونه کیږما زلیونه کیږما ډیر مننه ډیر دیدن بکار دے مدد گلو گیڈی مو راوڑا مینا د غرونو ترخې مې خوراک وې خوراک مې نه وې د پردي وطن ګلونه گسو دعا رنگ جانانا شپگ سو شپگ رنگ مینا درباندی مائے زړه مې د لارې لارې کاڼې جوړ شو ځکه خو هر ښکلی لغتې ورکوي نه زما د څه وکړه چې لاړې ځان دې په خپله بې د نکړه مینا د بېلتانه د جګړو نه یم خخې مورچې ورته پرېږدم
په مخ دې زما هاي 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 سترګې دې وي وتلې نه وي چې په مایله دې لوېدو نه دې لیدما د کلي دوه 50 کوڅې دي یا جانان ستا دیدن ته کوم ځای ودرېږمه یاري خدا کړما خونه کړه جو سلنډا پرې کوي ژړا راځي نه کله به ما کله به نه یم زما د ناستې په ځای وکره ګلونه زما بستا دیدن ارمان وي که د جنت په منارو کې ناست یما داسې خوږه خوږه مینه به درکړم د دادا کور به دې د خیال وباسمه یو پتنار مور غړېږه دور بل څوکي به دې ور وسوځوینه تل لکه شړشمه ځان ښایسته کنو ټول راګان ورته د لرې نه راځي نه ډیر زبردست د خپل وطن قدرمنو لیدونکو دا وه زموږ نننۍ ادبي ناسته چې د محترم نواب خان نواب او همدارنګه د جبران جرار سره مو ترسره کړې وه خدای دې وکړي چې د مجلس او د دوی د غږونو نه به مو پوره خوند اخیستی وي ادبي تنده به مو ماته شوې وي او همدارنګه د کلیوال مازدیګر یو انځور چې زموږ بیکګراونډ کې او زموږ په شا باندې دی تاسو هم کتلی او خدای دې وکړه چې دغه بې امکاناتو ویډیو مو خوښه شوې وي ډېره مننه د بیا حاضرېدو پورې خپل وطن ګل وطن